د لغمن په لری پرتو سیمو کې روغتیاي خدماتو ته لاسرسی اسانه شوی دی. لغمن کې د لری پرتو سیمو اوسیدونکي وایي چې د ولایتي ادارې په پام لرنه کې د مرکز ولسوالیو هغو سیمو چې پخوا پکې روغتیایي خدمات نه ترسره کیدل اوس ورته خپلو سیمو کې فرعي روغتیایي مرکزونه جوړ شوي او پر وخت ورته روغتیایي خدمات ترسره کوي. د الینګار ولسوالۍ منګو سیمه چې د ولسوالۍ له مرکز شاوخوا لس کیلومتره لرې پرته ده، د پی یو ای ایم آی موسسې لخوا پکې جوړ شوی روغتیایي مرکز ته هره ورځ ګڼ شمېر نارینه او زنانه ناروغان د تداوي په موخه ورځي. د دغې سیمې اوسیدونکي وایي د روغتیایي مرکز په جوړېدو سره یې په روغتیایي برخه کې ګڼې ستونزې حل شوې. ناروغان یې سیمې ته په نږدې مرکز کې تداوي کوي. جزیا مطلب دې زنه منډه او ټرندي باندې ور ساري ته منډه وا زخمي بش ماشوم به وش مریالا به منی و وسته تقریبا شو ټول خدای فضل په دې ځکه بس کلال هم ضرورتونه ته پښ بل لور ته به د امر اختیار ریاست مسولین وای چې سی برخه ته توجه زیاته کړی ده. دا ولایتي ادارې سره په همغږۍ د لغمان ولایت د ولسونو غوښتنې په پام کې نیولو سره یې لسګونه روغتیایي مرکزونه په لرې پرتو سیمو کې جوړ کړي دي او لا هم هڅه کوي تر څو د ولایت ټول خلکو ته سم صحیح خدمات ورسوي. لغمان ولایت کې و سالو روغتیایي مرکزونه په دې تیرو دوو کلونو کې ایجاد او تاسیس شوي دي چې دا په مختلفو ولسوالیو کې خصوصا دوردسته ولسوالیو کې په فعالیت باندې بوخت دي. 3,50,000 شاوخوا نفوس تر کوشش لاندې نیولی دی. عامه روغتیا ریاست کوشش کوي چې په هغه ځایونو کې چې تر اوسه پورې هم هلته روغتیایي مرکز نشته یا روغتیایي خدماتو ته لاسرسی ضعیف دی نور مراکز هم تاسیس کړي. یاسر مشتاق، هیرو ټی وی، لغمان.